السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ورور مې مبدل مالک دکل تاسو ته خبرې کوي ځوان ټیکنیکل لرننګ یوټیوب چینل دوستان راغلی منند یو بل نوی ویډیو سره څنګه کولای شو چې په ټیکټاک کې پیسې وګټو دوستانو لومړی زم تاسو ته پیسې وګټو د طریقه خیم وروسته درته ځانګړتیا او شرایط خیم چې تاسو په دې شرطونو باید ځان برابر کړئ تر څو ټیکټاک تاسو ته پیسې درکړي دوستان لومړی به تاسو لاړ شئ دغه ټیکټاک ته به لاړ بیا به دغه خپل اکاونټ ته راشئ اکاونټ ته چې راغلی دوستانو بیا به تاسو دغه پاس دغه درې کرښې دغه به کلیک کړئ بیا د سیټینګ ان پرایویسي دې ته به راشئ دې ته به راشئ تاسو به بیا دغه بیلانس باندې کلیک کړئ بیلانس باندې چې مې کلیک وکړو دوستانو نو دغه والټ چې کله تاسو کلیک کوئ دوستان دغه بیلانس چې کلیک کوئ د هغې نه وروسته دلته بیا تاسو ته دغه د کوین بیلانس درکوي دوستانو په دې کې بیا 1500 کوین چې دي 1500 کوین دا د یو ډالرو مساوي دي دوستانو دلته بیا تاسو کله 1500 کوین برابر کوئ دلته دغه بیک په نوم باندې دلته یو د پیپال اپشن د ماستر کارت دغه دواړو ته تاسو بیا ویډرا کولی شئ دوستانو د دې سره به تاسو ځانونه څنګه عیاروئ مثلا شرایط یې څه دي شرایط یې دغه دي دوستانو چې لومړی باید تاسو 10000 فالوورس پوره کړئ 10000 فالوورس چې مو پوره کړه دوستانو په هغې کې به دوه ویډیوګانې حتماً تاسو خپلې وایرل کوئ چې تاسو وایرل کړئ دوستانو مثلا په یوه ویډیو تاسو ته 1500 ویوز تقریبا حد اقل 1000 ویوز تاسو ته په یوه ویډیو راشي دوه ویډیوګانې چې تاسو وایرل کړئ د 10000 فالوورز سره په دې کې بیا ستاسو کوین چې دی د هغې نه وروسته سټارټینګ اخلي دوستانو نو تقریبا په 100 ویوز باندې تاسو ته 10 کوینه 15 کوین درکوي نو داسې ورته حساب وکړئ چې څومره ویوز برابرېږي په هغې کې بیا هلته 1500 ویوز باندې تاسو ته یو ډالر درکوي هغه تاسو کولی شئ پیپال او ماسټر کارت دواړو ته ویډرا کوئ دوستانو په ټیکټاک کې د پیسو ګټلو هر داسې یو کار چې دی هغه د پیسو ګټلو د آنلاین بزنس یو دغه لري یوه لار لري خو پوهېدل پرې ضرور دي دوستانو دغه وګورئ زما زیاتره ویډیوګانې ویوز یې تر 400 پورې رسېدلي 1500 پورې او کیش اوټ مې برابر دی نور دومره څه خبره پکې نشته صرف وایرل ویډیوګانې پاتې دي دوستانو معلومات همدومره ویډیو همدومره تر بلې ویډیو سره مخ کېږو په بخون کې ذات نسپارم د لوی الله فهمه